نصدیار صاحب سچې اذن صاحب ویلې د جګړې چې دی اوس عمدتا هدف دا دی چې د سولې خبرې چې کېږي د سولې خبرې ویم او که د قدرت د ویش خبرې ویم نو هغې کې طالب برلاسی وي. خلیلزاد هم وایي چې د موقت حکومت په اړه ټول خواوې چې دي هغه توافق نظر رامنځته شوی دی، لیکن یو تعداد کړۍ داسې دي چې هغه په دې خپل منصب کې د پاتې کېدلو د وضعیت د ادامې غوښتونکي دي، هغه مخالف دي. د خلیلزاد د اشارې نه خو داسې کړي چې حکومت کې دننه خلک یادوي، اوس حکومت کې دننه خلک چې رتبه خلک خو نه دي، خو یا به رئیس جمهور یادوي یا به معاونین یادوي، دغه خلک یادوي. نو که دا خلک د سولې مخالف وي نو دغه توافق بیا نو د چا او چا تر منځ دی او هغه بیا څه معنا لري؟ ځواک صاحب، په نن یو دوه درې ورځې مخکې د رئیس صاحب جمهور کوم وضاحت خو موږ او تاسو ټول واورېدل چې هغه دې ته اوس اماده دی چې موقت حکومت ومني او په لنډ وخت کې انتخاباتو کې او دغه څه مسایل بیان کړي وو، خو هغه البته د ملل متحد د تضمین تضمین لاندې هغوی خو دغه موضوع دې ته اماده دی. اوس که هغوی په خپله خوله باندې په خپله درس باندې ووایي چې موږ دا شی منو، اوس که هغوی باندې ته ووایو چې تاسو دروغ وایي، دام یو قسم ته دغه دی، دا د خلیلزاد د غلطو پالیسیو او هغه کوم اشتباهات چې ده په اوایلو کې وکړه، هغه دا دی چې طالبانو ته په لوی لحاظ باندې امتیازات ورکړه، طالبان یې دومره ونازوه چې اوس حتی په هغې باندې دوی خپل سیاستونه او خپله دغه پخې هغوی دومره څنګه چې آزاد څه ویلي دومره آزاد کړه چې په ټول نړۍ باندې ابدالقدرتونه سره کېناستل، ټول نړۍ باندې وګرځېدل، ښې تشریفات او امتیازات ورته ورکړل شو، حتی دې ته دغه شو چې دوی چې څومره عملیات کوي دغه د عملیاتو هغه د موافقې سره سره هم هغه نظارت ونه شو، هغوی هم آزاد پرېږدي هم په داخلي میدان کې هم په سیاسي خارجي میدان کې، دوی ته دومره امتیازات ورکړل شو چې طالب اوس ځان ته یو څه وایي او اجاده ځان ته راخلاص کړه، امکانات ځان ته راپیدا کړه، شوروي مستقیماً کومک ورسره کوي، ایران مستقیماً کومک ورسره کوي، پاکستان خو دا د پخوانه وو، نور د سیمې هیوادونه مستقیماً کومکونه ورسره کوي. دا تاسو ویلي چې څو ورځې مخکې په هلمند کې په سلهاو میله عراقي او ایراني اسلحه ونیول شو، دا خو قاچاقبانانو نه دی راوړی، دا حکومت ورته ورکړی دی، په لوی لاس ورته ورکړی دی، په بندرونو کې را تېر شوي دي. نو دا خو واضحه معلومه ده چې په دومره امکانات څوک قاچاقي نه شي راوړلی تر څو چې په لوی لاس د حکومتونو استخباراتو همکاري چې نه وي. یعنې طالبان اوس په جاده کې ډېر آزاد دي او ډېر امتیازات او ډېر عزت ورته ورکړل شو، اوس طالب په ځان کې اوس غرور پیدا کړه. تاسو مخکې وفرمایله چې دینه مخکې طالب مدعا خلکو ته دغه ښکارېده چې طالب د صلح مني اما دولت یې مني نه مني، یعنې ټول د ملامتۍ پړی په دولت چې طالب ښکاره کېده چې صلح غواړي حکومت یې نه مني. اوس چې دغه جنګونه په دې ماه مبارک رمضان کې په دومره عام قتل عامونه په ښارونو باندې د سرایونو خلکو سرایونو نه استفاده، د کورونو نه استفاده، عام بازار نه استفاده، اوس خلک هم اوس په دې پوه شو چې ګوره طالب اصل د صلح کوم ممنا مفهوم نه لري، طالب د سولې د پاره کوم اجنډا هم نه لري او صلاحیت هم نه لري، صلاحیت د بل چا په لاس کې دي، امتیازات دوی ته به صرف فرمایشونه ورکول کیږي. او یو خو دغه معلومیږي، بل موضوع جناب زواک صاحب د طالب د تشدد دلته یو دغه معلومیږي، سیاسیون امکان لري چې د سولې طرفدار اوسي، څوک په قطر کې مذاکراتو کې بوخت دي، اما په داخل کې چې څوک د عربانو خبر میدانی خلک دي، د جنگ خلک دي، د دوم لاس خلک دي چې هغه ځوانان دي، یو هغه بې سواد خلک دي چې هغه قتلونه کړی دي، جنگونه کړی دي، په ولسونو کې نور مخ نه لري، هغه به دا کوشش کوي چې جنگ ادامه پیدا کړي، ځکه چې د دوی ژوند او د دوی امکانات دوی لاس ته راوړل او د دوی امرار د ژوند خه مرفع ژوند دوی په جنگ کې بولي، نه دا دي چې سوله کې سوله وي ډیر یار کیږي. اوس نو هیلې څو نه هیله شته دی که اوس مثلا کنفرانس کیږي، کنفرانس خو تضمین نه دی چې حتما سوله دې وشي، کنفرانس هم شي استنبول کنفرانس یا بل کنفرانس وي، دا چې طالبان او حکومت او سیاسي ګوندونه دي یو موافقې ته ورسیږي د دې امکان څو نه هیلي تاسو؟ جناب زواک صاحب، زه چې څومره خبر یم دا ځلې د ملل متحد یا خصوصا د چین، ایران، پاکستان، شوروي، قطر او امریکا او دې ته ورته نور د سیمې بعضې هیوادونه دوی او ترکیه دوی یو پکیج جوړ کړی دی، سربسته پکټ دی، دوی ته به آخري حرف ورته دغه کیږي چې وروره دغه فیصله ده، په دې باندې ودرېږئ خوښ هم که نه ودرېږئ، نو هغه د چا خبره توره پرده به هغه لا معلوم نه دي چې دي.
نو نور د قطر یا د ترکیه د مجلس نه استانبول د مجلس نه پلو به هیڅ دوی د وو د نه صلاحیتونه لري ترغی پر دوی ته صلاحیت ورکړ شي نو به صلاحیت ورته ورکړ شي چې هر جهاد دي خپل دغه روان تر هره وړاندې کی هم دولت خپل د ترهې لپاره ویل شي هم طالب خپل د ترهې لپاره ویل شي د دوی د ترهې بسره توحید کیږي کاغوی ته چانس دغه پیدا شو کله نو امریکا او نور دنیا د سیمه هیوادونو طرح جوړ کړی دا غوی بخپل غ طرح اعلانې دوی ته نور به دوی د سامنے طالب به منی بنوز جنگ سے پارا کی اس کا طرح جوڑا شوی دا پاگے کی دا طالب برخ معلوم دا و دا بلم معلوم دا یا ہر سچ دی خیا بد اگر مخ کی نہ معلوم دی نو بیا خو دغه جنگ کې طالب و کې کوونی کې څه فرق نه راځي نو ولې جنگ کوي د استانبول په غونډه کې به د سهم په ارتباط باندې خبره کیږي چې چاته لږ زیات ورکړي چاته به کم ورکړي شي طالب د دې لپاره جنگ کې چې زیات سیمې لاس ته راوړي یو موضوع طالب د دې لپاره جنگ کې چې هغه څوک چې تمویلي او څوک چې تر شا ولادې حمایتي هغه غواړي چې دغه جنگ هغه خپل د ځان ملامتیا راوړي او دغه ټوله سیمه د پیښور غونډ شورا د کوټې شورا د ټول داخل د افغانستان ته کې هم دغه ځان دوی خپل سوق او خپل ادارو خپل جنگ جنگي سامانونه آماده عیار کړي او پلان دادې چې په جنوبي ولایتونو کې یو دوه ولایتونه باید دوی پلاس کې ولري په شمالي ولایتونو کې یو دوه ولایتونه لري په مشرقي کې یو دوه ولایتونه لري چې هغه مشخص ولایتونه دي لغمان اوس جنگ پر روان دي بغلان کې جنگ روان دي شمال لاره قطع شي او په هلمند کې دغه څو ولایتونه چې او په دې کې ناکام شي چې په هلمند کې ونشل کوله لغمان کې ګرځ جنگ نه ده شوی خو تسلیبی بله والته یو نو سلسله تبلیغات نه کړل په دې کې خو کده شي ودی کې کدا ونشي د طالبانو پلان ناکام دي جناب زو اکثر زما اخیری تحلیل چې زلرم طالب ته صرف التماتوم کړ شوی د محدد وخت وخت ته تعین شوی د دومره وخت کې تکول شي چې خپل امتیاز غری د میز د مذاکرات سو د جغرافیا چې دیونه ولا غسته یو خلاص راوړي صحیح دا غیر مهم دي دا غیر نوستا غیر نوستا زواک سپ تاسو ګورئ هلمند کې دوی جنگ وکړه جواب یې ولید چې یو قتلام سر مواجه شو او عقب نشینی وکړه بغلان ته هم ویل کیږي چې دوی عقب نشین به حالات کې دی او کماندو زواک رسیدي لغمان ته هم همدغه سي دوی هغه کم سلسله په یو پوسټي ونیولې اوس دوی آماده باش په حالات کې نور خپل امنیتی ځواکونه خپل انسجام برابرې یعنی معنا دا ده چې طالب خره په طرف کې د مقاومت بیا تابع نه لري نو زه څومره فکر کوم یو میاشت یا دو میاشت یا څلوېښت ورځې وروسته طالب نو بیا په دې قوت نه دی طالب چې اوس دنیاوال هر څه مني او اتوک سیاسي افغانستان حکومت چې هر څه مني په هغې ته به آمادګي نیسي ځکه چې کم قوت او زور چې د طالب همدغه استعمال شوی دی دې خواته نور دا زور نه شي پیدا کولی امکانات دوی سره به نور محدود دي هغه څوک چې امکانات در کوي هغه به هم وایي چې زموږ هغه زور امکانات خو همدا و دې نه چې تا ګټه ونه کړه دې نه وروسته هم ته څه ګټه نه شي کولی بنا ان دا به محدوده پاتې کیږي زموږ او ستاسو د هر څه غوښتنې ته به دا آمادګي نیسي او د امریکا احتمال شته په دې وروسته خبرې کوو چې دغه څه وضعیت احتمال څه دی نو په دې باندې وروسته خبرې کوو آزاد صاحب مخکې مونږ په دې باندې بحث وکړو طالب جنگ خواته مراجعه کړې ده لیکن امریکا کوم مرسته چې افغانستان سره وعده کړې هغه عملا نه کوي یعنی امریکا د چې طالب د جنگ خواته ټیل وایي مخکې تاسو ویلې چې طالب د یو حکومت جوړولو حکومت ساتلو لپاره ضرورت لري چې د نړیوالو همکاري ولري نو که نړیوال په خپل ورته د زمينه مساعده چې ته جنگ وکړه او په دغه جنگ کې طالب خپل بر لازم وویني نو بیا طالب هغه خواته ول نه نشي تلته بحث دام نه دی جناب زواک صاحب چې ټول صلاحیت او ټول تصمیم نیونه یا پریکړه د متحده ایالاتونو سره ده په دې کې شک نشته چې متحده ایالاتونو د نړۍ زبرځواکه هیواد دی په دې کې مې شک نشته چې متحده ایالاتونه د نړۍ تر ټولو ستر صادرونکی هیواد دی په اقتصادي لحاظ اما په دې کې هم هیڅ شک نشته چې متحده ایالاتونه دلته په سیمه کې د نورو قدرتونو سره مخ دی هغه که روسیه ده که چین ده چین د متحده ایالاتونو وروسته په اقتصادي لحاظ په نړۍ کې دویم صادرونکی هیواد دی چین په پوځي لحاظ یا نظامي لحاظ یو لوی قدرت دی روسیه همدغسې یو لوی قدرت دی نو دلته د طالبانو تر شا د دغه هیوادونو ملاتړ هم شته یعنې ټول واک د متحده ایالاتونو سره نه دی چې دی طالب ته وایي چې ته جګړه کوه او د جګړې د لارې ته قدرت ته ورسېږه سبا زه مشروعیت هم درکوم نه ځینې ډېر لوی چیلنجونه ډېر لوی ننګونې دي چې متحده ایالاتونو سره مخ دی په دا شلو کلو کې سره مخ وو نن هم ورسره مخ دی او ممکن دغه یې لامل سوی وي چې دی هم مذاکرات ته ولاړ که نه متحده ایالاتونو خو جګړې ته راغلی
راغله او د پلمنی سر کې شت کال وړاندې ډیره شدید جګړه وکړه حتی د طالب په نامه باندې عام سړی هم واجب عام خلک هم بمباری وسولې اما نن شل کال وروسته د ډیرو ننګونو سره مخ سو هغه په دې کې روسیا وا کې بیره کې تر یو دې د ایران او پاکستان د چین د حتی برېټانیا چې د پاکستان تر شا ولاړ هیواد بله مجبور مکلفه دی چې داسې یو ډول سیاسي دریس خپل کی او دغه سیاسي ملاحظات او مذاکرات او لارې هم دای ځان خوندې کی او هم دته حد اقل هغه نسبی سوله راولي په دې کې هیڅ شک نشته چې کچیر بیا طالب د دغه نور هیوادونو د پملاتړ باندې د جګړې د لارې هڅه کوي چې وخت ورسیږي بیا متحده ایالاتونه هغه ډول چې نن سره دغه به نه وي ځکه بیا یو بل قطب دی هغه قطب بیا د روسیې او د چین مخالف قطب دی هغه چې نړۍ وځي بیا خپل اتحادیان خپل ائتلافیان لري او هغه مشروعیت چې طالبونه لري د یو ډېرو لویو ستونزو سره مخ کیږي نو دلته بحث د سیمې د هیوادونو یا د سیمې د قدرتونو او د متحده ایالاتونو دی چې په دې باندې تفاهمات به سوي وي او په ځینې تفاوت باندې بحث روان دی نو طالب مجبور شي یوازې د سیمې د قدرتونو په برکت باندې دلته قدرت ته ورسېږي ځکه سیمې قدرتونه خو پرون سره وو شل کاله وړاندې پاکستان د دې سره وو اما ونه توانېدله نو نن هغه مجبور مکلف دی چې د غرب لوی قدرتونو سره یو ډول همغږي ولري د یو تر نفوذ لاندې وي د یو خبره ومني نو په ټوله کې امریکا هغه خواته هم نشي تللی چې طالب فکر کوي صحیح یعنی تاسو خبره کوئ بنیادا د طالب برلاسي خو نو بیا هم تزبینیږي ځکه چې د غرب ملاتړ به ترلاسه کوي د دغه هیوادونو سره به معامله کوي او د هغې معاملې په نتیجه کې به طالب برلاسی کیږي که څنګه ګورې برلاسی کېدل خو دغه یو ښکاره خبره ده هغه ډله چې تر پرونه ترهګره ډله وه هغه ډله چې د متحده ایالاتونو په تورلس کې وه هغه ډله چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په تورلس کې وه او د ترهګره په نوم پېژندل کېدله هغه ډله چې د سیمې د هیوادونو حتی په ترهګره په نوم پېژندله وه افغان دولت خو پېژندله هغه نن افغان دولت هم ورته مجبور مکلفه دی هغه ته نن متحده ایالاتونه مجبوره ده چې ورسره کښېني په میز کښېني او دغه سیناریو دغه زمینه داسې مسایده سوې ده نو برلاسی خو دلته طالبان ته ورکه وڅو له بعده مرغه چې پرون چې کومه ډله ترهګره وه نن هغه یو لوی حریف دی او یغه ته ویل کېږي چې تاسو لطفا مذاکرات ته راسئ که پاکستان دی هم دغه ظاهرا دا خبره کوي چې موږ به دوی ته قناعت ورکړو دوی ته به اړ باسو چې مذاکرات راسي که متحده ایالاتونه دي که د ټویټ د لاتې که ځانګړې مرکې او که د اعلامیې او که د پریس کانفرنس د لارې وي هم دا خبره کوي چې موږ هڅه کوو چې متحده هغه طالبان دې مذاکرات ته راسي او افغان دولت هم دا په وار وار وایي چې زه حاضر یم چې مذاکرات سره وکړو ته حاضر سه دا به خپله برلاسی شي اما هغه ډول برلاسی چې دی زه فکر نه کوم چې حتی 50 جمع یو قدرت دې دی ولري تر 50 شته چیرې مشترک هغه راځي دلته سیاسي ځخته راځي دلته بیا ور ټولنه ده ټولنه بیا دغه ده چې موږ به افغان دولت مطلق وباسو هغه ماشوم چې شل کاله وړاندې 15 کلن وو هغه ماشوم شل کاله وړاندې 10 کلن وو هغه نن 25 کلن دی هغه نن 30 کلن دی هغه د خپل فکر دی سید نن به د وضعیت سره مخ وي چې امی طالب سر وژني او هم دلته ځینې انصارګلې ډلې چې قدرت انصار کړی دی هغه هم نه پرېږدي اما دلته د یو افغان ملت سره طالب سبا مخ کیږي که دولت ځینې چارواکي جنرال په قدرت کې سبا د مشترک حکومت یا د سولې حکومت یا هر نوم چې ورکوو په هغه مهال باندې دی خپل ټکټونو کې بېرته ولاړ شي ځای راغلی دی دلته یو بل ملت پروت دی او دا ملت د طالب اوسنۍ کړنه د ده دپاره د منلو نه ده که په زوره که په واکې دی قدرت راشي اما بېرته د یو ننګونې سره مخ کیږي نو په ټوله کې ویلی شو چې هغه برلاسی چې طالب دې فکر وکړي چې دی د 50 جمع یو واک ولري په افغانستان کې هغه زه فکر نه کوم چې هغه دی ولري درست نو ستیار صاحب تاسو یو مهم ټکی ته اشاره وکړله آزاد صاحب هم دا خبره وکړله چې درست طالب ټول واک د طالب سره دغه نه ده ممکنه نه ده نه د خبرو د لارې نه ده ممکنه ده او نه د جنګ د لارې نه لیکن کمې تارې چې مخکې مثلا امریکا وړاندې کړی وي کوم بحثونه ورباندې کیږي یو شی چې پکې یادیږي هغه دا دی چې په راتلونکي جوړه کې کمې سیمې چې د چا سره دي د هغې حاکمیت به تر یو وخته پورې تر څو چې یو بل توافق ته رسیږو هغې سره یي نو اوس دا جنګونه په یو حد د همدې جغرافیا د لاسته راوړلو دپاره هم دي چې طالب ډېر مناطق ترلاسه کړي او هغه به د طالب سره یي نورې سیمې به حکومت او دغه نورې نو دا خو افغانستان عملا ملک توافق خواته ځي دا موږ سولې خواته ځو او که د ګډوډۍ او نارشۍ خواته ځو د طالب په لاس کې به یو شمېر سیمې وي امریکا به په رسمیت پیژني حکومت په لاس کې به یو شمېر سیمې وي امریکا به په رسمیت پیژني
مارشال دوستم پلاس کی دی چې د سیمه دا علی پور دا نور ملیشی دی ار څو به یو سیمه لري او هغه به نړۍ سره رابطې لري نو دا خو افغانستان د سولې خواته نه ځي د یو ګډوډۍ خواته ځي څه فکر کوئ بعضی محللین خصوصا امریکہ طرح ملاند کرچی کمی سمی چې دولت لاندې دی هغه باید دولت هم کې همایې کې ترغه چې انتخابات کیږي او منتخب نظام ته قدرت سپارل کیږي او کمی سمی چې د طالب په لاس کې دغه د طالب په لاس کې وي او بعض محللینو یا سیاسي احزابو نظر دا و چې یو محايد مستقل سیمه یا مشرقي کې یا په قندهار کې یا په نور ځایونو کې د مذاکرات لپاره تعین شي چې هغه دوه جانب التراشي او د ګوندونو لخوا هغه سیمه کنټرول شي امنیت ونیول شي جنه دولت یې او نه طالبي دوه خواوې مطمئنې او التراشي مذاکرات شروع کړي نو دغه هم یو طرحه وه نو زما په نظر باندې دا افغانستان یو نو نه چې بیخي مستقیما تجزیه طرف ته وړي خصوصا طالبان او نړیوال پر ایران او چیرې جمهور د قدرت د بقا لپاره موقت نظام نه مني او جز د موقت نظام نه ټول دنیاوالو زین په دې خلاص و چې د موقت نظام دراتګ نه پرته هیڅ نو سول نه شي کېدل بل الله نشته چې طالب په عادي شکل نه دی طالب یو قوت دی منل شوی قوت دی په افغانستان کې جهانیان هم منل افغانان هم منل دي بلکې د هغوی په اصلاح باندې زیاتره اراضي هم په اطراف کې هغوی دعوه لري چې د هغوی په لاس کې دي دا نو په تړلي لاس او پټۍ وال شي په خوله باندې راځي او دلته نظام مني دا ناممکن غوندې خبره وه اوس چې جمهور هم کورې ودان د سولې د تامین دپاره که دغه موضوع منل شوي خدای دې چې رښتیا اوسي نو د خبرو دپاره لاره شته ده زمینه شته ده رادې شي سولې ته دې آماده شي یو دایمي اوربند اعلان کړي او دواړه خواوې دې سیاسیون جمن دولت او طالبان دوه اړخیز مذاکرات بین افغاني مذاکرات دې شروع کړي او موقت نظام معنی که دا خلق را ټولیږي او عاجل انتخابات معنی که دا خلق را ټولیږي ترغه چې نظام راځي دا ټولی سیمه دي تک راتک دي آزاد شي د دولت په ساحه کې هم طالب دی راشي د طالب په ساحه کې د طالب دولت لار شي انکشافي پروګرامونه دي برنامه دي رواني مکاتب دي فعال وي پونتونونه دي فعال وي شفخانه دي فعال وي بلوسوالګان دي آزاد وي دا تقسیم په شکل نه تقسیم په شکل نه ځکه چې اوس موقت نظام چې ومنل شو او طالب هم دغه نظام چتر لاندې راغی دغه عذاب هم په نظام کې شاملېږي دغه کډرونه هم په نظام کې شاملېږي نو دغه موقت نظام تر انتخاباتو پورې دغه چارې مختبي سي نور تقسیمات دا لاره ده خو یو مشکل پکې دی چې د طالب وسلوال او ملي اردو پولیس او امنیت دا به څنګه سره یوځای کیږي جناب زواک صاحب زه څومره فکر کوم مونږ او تاسو خصوصا امنیتي ځواکونه خو په دې شعار دی چې مونږ د خپل مور نه د خپل وطن نه دفاع کوو او دې کې شک نشته دی بالکل ځکه چې د افغانستان د رنګ بیرغ لاندې دوی جنگیږي او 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 توریستي ډلې په اصطلاح چې ټول دنیاوال او مونږ او تاسو په دې قانع یو چې دغه توریستي ډلې دغه په وړاندې باندې جنگیږي او دا واقع به بیر نه یو ځکیږي څنګه یعنی طالبان وسلوال ځواک چې دا په څه کیږي زه فکر کوم چې طالبانو بعضی حلقاتو د قدرت د پاتې کېدو یا د بقا لپاره دا خلک استعمالیږي او د بعضی خارجي هیوادونو تاسو فکر وپتئ او مونږ او تاسو واضح شو څه وخت مخکې درې ورځې اوربانو څنګه یو بل تغیق ورکړه څنګه یو بل خجار قربان شو زیاتره 10% د اسرائیل مخې 10% طالبان چې کورو تر هغه لږ به طالب صف ته لاندې سره شو ولیدل چې خوري په کوم حالات کې دي موري په کوم حالات کې کوري په کوم حالات کې اولادونه په کوم حالات کې دي احساس دغه ندامت پیدا کړه هغه په کور کې نه اسه په کور نه اسه ته خخ کار شي نسبت دینه چې دا ټوپک راوخلو لا شي د خپل د اردو د خپل د پولیسو د خپل د وطن ورانه وجلو د بارغه ملاو تړي نور جنگ نه خلق ستړي دي هغه پلوم خلق ستړي دي پلوم خلق ستړي دي عوام خلق هم ستړي دي زه فکر کوم چې ک دائمی اوربند ته یا موقت اوربند ته د خلک غاړه کې دي نور به د جنگ همدغه طالب به چې ټوپک بر اخلي په تیګ بوله او هغه به پڅکی او هغه به خرابې او خپل د وطن د آبادۍ په ملاتړي خدای دې چې دغه حالات مو ډېر زیات مننه تشکر کوم مدان سلامات ګرل دونکو تاسو نه مننه ترسره مونږ سره وي
راتون کې بحث وریم په داس پرم الله وبارک.